چې د يهودو څخه یو شذ ورسول صلى الله عليه واله وسلم تراغله چې نوم یې زینب بنت الحارث وو او د سلام ابن مشکم شذ وو هغه چې ووجل سو او دغه زینب د مرحب پهلوان وريره وو نو د دې پلار اکا میړه ټوله ووجل سو دا شذ راغله ویل یا محمد صلى الله عليه واله وسلم څرنګه چې تا موږ ته عفو وکړه ولی تا که ولی اسوایی چه ده هغه عهد او اتفاق پا اساس مش طول یهود مده که زکه مش خیانت کری و او عهد مهم ده غسی و چه مش باید وو جلسو مگر سرنگه چه تا مش ده عفو وکره نو ما و تا تا یو ملمستیا جوڑه کری ده چه ده شکر ده هغه دی چه تا مش نو وو جلو نو یو رسول صلی اللہ علیه و علیه و سلام تا خواده راوره چه هغه خواده کباب سوی پسو او پا زهرو لرل سوی و او دی ده مخه پشتنه کری و چې د محمد صلی الله علیه و آله و سلام کوم غوشي خوش دي او په جواب کې ورته ویل سوی و چې د رسول صلی الله علیه و آله و سلام د اوږې غوشي خوش دي چې موږ وزر ورته وایو نو دې هم زار په دغه وزر کې ډیر اچولی و دغه پسه راوړي رسول علیه الصلاه والسلام او اصحاب کرام کښېناستل چې ډوډۍ وخوري رسول علیه الصلاه والسلام یوه ګوله واخیسته په خوله مبارکه کې کښېښول چې وی خوري صحابه کرام هم په خوراک شروع وکړه اول نفر چې ګولای تیر کړ یو صحابي وو چې نوم یې بشر ابن البراء رضی الله تعالی عنه هغه دا ګوله وخوړه وی جوول او تیر کړ مگر د نورو اصحاب کرامو هغه اوله ګوله په خوله کې و او جوول یې چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ژغ پر وکړي ویل خوراک ودروي رسول علیه السلام هم یو لږ ټوټه تیره کړې وه مگر ډیر لږ نو ویل خوراک پرېږدي او د خولې ګوله توکي صحابه کرام وویل یا رسول الله څه پېښه ده ویل دغه پسه چې حلال سوی کباب سوی پسه وو ویل دغه پسه خبرې راته کوي او راته وایي چې زه په زهرو لړل سوی یم دا د رسول صلی الله علیه و آله وسلم معجزه وه مړ پوخ سوی پسه خبرې کوي بشر رضي الله تعالى عنه وویل یا رسول الله والله زه د اولې ګولې څخه په پوه شوم ګوله چې مې تېره کړه دا معلومه شوه چې پسه په زهرو لړل سوی دي مګر چې ته مې ولیدې چې خورې یې نو مې دا ښه نه بلل چې زه ځان خلاص کم او ته خورې یعنی خپل ځان مې تر تا بهتر نه بلئ داسې نه شي کېدای چې ته په زهرو لړل سوي خواړه خورې او زه ونه خورم نو دغه بشر رضي الله تعالى عنه د دغه زهرو د خوړلو په خاطر شل سو او پس له یوه کاله څخه وفات سو او سبب د مرګ یې هم دغه زهر سوه کوم وخت چې بشر رضي الله تعالى عنه وفات سو نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي چې هغه زینب راولي او هغه ووژل چې دا د بشر رضي الله تعالى عنه د وژلو په خاطر قصاص وه او پخپل رسول صلی الله علیه و آله و سلام پات ټول عمر د دغه زهر څخه تکلیف لیدی ټول عمر به سمو د تر مابین د دغه زهر په خاطر درد ورته پېښ دی او رسول صلی الله علیه و آله و سلام به ویل ما زلت اجد من الاكل التي اكلت من الشاه يوم الخيبر یعنی همیشه درد حسوم یا تر اوسه درد حسوم د هغه خوړو څخه چې ما وخوړه د خیبر په ورځ او بل دا حج الشريف چې رسول صلی الله علیه و آله و سلام هغه د رحلت په مرضی کې وفرمایل فهذا اوان انقطاع الابهر مني یعنی دا هغه وخت دی چې زما ابهر قطع کیږي پرې کیږي ابهر هغه رګ یا شریان دی چې د زړه وینه پکښې تیریږي په سبب د هغه زهرو چې رسول صلی الله علیه و آله و سلام په خیبر کې وخوړل دغه شریان یا د وینو رنگ کې رګ یې اوس قطع سو د مسلمانانو ډېر علما وایي چې دا د رسول صلی الله علیه و آله وسلم شهادت دی دی علیه الصلاة والسلام شهید وفات سو په سبب د دغه زهرو د خیبر نو دا علیه الصلاة والسلام لره ټول صفتونه کامل او پوره وه حتی شهید هم سو صلی الله علیه و آله وسلم ښه د خیبر جنگ خلاص سو او د مسلمانانو د شهیدانو تعداد پکښې شپاړس نفره دی او د یهودو مړي درو نوي نفره وه کم وخت چې د خیبر ټوله جنگ خلاص و که ګوري یوه ډله نفر را روان دي چې دا هغه د مسلمانانو مهاجرین وه او د حبشې څخه بیرته راغله ذکر رسول صلی الله علیه و آله وسلم عمر ابن امیه الضمري رضی الله تعالی عنه ورلیږلی و چې بیرته راسي
نو دی راغله او مدینه منوره ته راورسیدل چې هغه بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم د مدینه منوره څخه خیبر ته په سفر تللی و. نو دوی هم پسې رارهي سوه چې د خیبر په فتح کېدو کې ګډون وکړي، مګر داسې وخت راورسېده چې خیبر فتح سوی و. په دغه وخت کې رسول صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: والله ما ادري بأيهما اثر بفتح خیبر ام بقدوم جعفر. یعنی والله نیم خبر چې په کوم یوه خوشحاله سم یا خوشحالي وکم، ایا په فتح د خیبر او که په راتګ د جعفر رضی الله تعالی عنه، ځکه د حبشې د مهاجرینو مشر جعفر ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه د حضرت علي رضی الله تعالی عنه ورور د رسول صلی الله علیه و آله وسلم د اکازوی. دانو رسول صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي چې د غنیمتو څخه دي د حبشې و مهاجرو ته هم حصه ورکول شي. نو دوی ته هم په غنیمتو کې حصه ورکول شوه، ځکه د دوی نیت و چې په دغه جهاد کې حصه واخلي. اوس نو د خیبر د یهودو څخه یو څو نفره د مخه تر صلحې تښتېدلي وه، د هغه نورو کلاوو څخه او فدک ته تللي وه. نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم پس د خیبره و فدک ته ورغی، د فدک خلقو هم کلاوې وتړلې، او بیا وروسته رسول صلی الله علیه و آله وسلم دغه کلاوې هم ونیولې، مګر په صلحه د هغو سره یې هم صلحه وکړه، او صلحه پر هغه قسم وه کم چې د خیبر د یهودو سره یې صلحه کړې وه. او بیا مسلمانانو د وادی القرا منطقه هم فتحه کړه، چې دا منطقه هم یهود وه، مګر وادی القرا په جنګ ونیول شوه. مسلمانانو یو دم حمله پر وکړه او په زور یې ونیول، او ټوله هغه شیان چې په وادی القرا کې موجود وه ټوله مسلمانانو په غنیمت واخیسته. دغه منطقه ټوله د یهودو وې، مګر خیبر د دوی هغه اساسي او لوی مرکز و. او هلته د تیما چې بله منطقه ده هلته هم یهود اوسېدل. نو یهودو د تیما چې دا ټول اخبار واورېدل او حالات یې ولیدل، نو یې پخپله و رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته نفر ورولېږل چې موږ جزیه درکوو، موږ نه صلحه غواړو نه جنګ، بلکې تر هر څه د مخه تابع یو او جزیه درکوو. نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم د دوی سره پر جزیه اتفاق وکړ. د یهودو ټوله منطقه فتح شوې، او یهود بیا هم د رسول صلی الله علیه و آله وسلم په ټوله وخت کې په جزیره العرب کې پاته وه، او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې هم موجود وه، حتی د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په وخت کې هم موجود وه. څو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په وختو کې یو مسلمان نفر په خیبر کې د یهودو د طرفه ووژل شو، شهید کړ شو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې تحقیقات وکړه یهودو اقرار نه کاوه. یو مسلمان نفر یې وژلی دی، خو یهود حال نه وایي چې چا وژلی دی. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل: که قاتل په لاس را نه کوي تاسې ټوله پراره کوم. خو یهود بیا هم پر دغه ټینګ وه او قاتل یې نه ورساوه. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرار کړه. نو د خیبر یهود، د فدک یهود، او د وادی القرا یهود یې ټوله فرار کړه. د جزیرة العرب څخه یې وویستل، ویې شړل. په ټوله جزیره کې نور یهود نه سوه پاته بې له یهودو څخه د تیما. دا ولې؟ ځکه یهود د تیما په جزیه اوسېدل، او د هغه نورو سره اول جنگ او بیا په صلحه پاته سوي وه. د شي مالکان نه وه، صرف نوکران وه، مګر هغه د جزیه و یهودو ته امان وه. هغه نور چې په صلحه وه د هغو اختیار د مسلمانانو په لاس وه. هر وخت چې استل اسوای، ځکه هغه نوکران او خدمتګاران وه. نو ځکه عمر رضی الله تعالی عنه ټول یهود وشړل، دا هغه سر او سبب د جزیرة العرب څخه د یهودو د استلو. اوس نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانان د یهودو د منطقو څخه بیرته رارهي سوه. په لار کې د غطفان قبیله ولاړه ده، هغه چې عویینه یې مشر وه. لا یې تر اوسه و مسلمانانو ته امید شته او نه پرېږدي، غواړي چې پر مسلمانانو حمله وکړي. رسول صلی الله علیه و آله وسلم چې ولیده چې عویینه موږ نه پرېږدي او لا راپسې دی، نو یې لشکر امر کوي چې د عویینه پر طرف درځي. لشکر هم د هغه پر خوا و روان سو. عویینه چې ولیدل چې د مسلمانانو لشکر د ده پر طرف وررهي سو، نو وتښتېدل. ولې دی پوهېدی چې د مسلمانانو دغه کوچنی لشکر په خیبر کې پر لس زره نفرو غالبه سو، او هغه هم په کلاو کې وه.
نو یې فرار تر قرار بهتر ولیدی او د لشکر سره وتښتېدی. اوس به دا بیان درته وکړو چې د مکې مکرمې قریش او مشرکان د خیبر په فتح څنګه خبر شوه. یو نفر چې نوم یې حجاج و او مشرک و د خیبر د فتح په وخت کې د هلته شاوخوا په دغه منطقه کې و. کم وخت چې د خیبر د فتح واورېدل او د اسلام کامیابۍ ورته ښکاره شوې نو یې اسلام و زړه ته لار وکړه او مسلمان شو. خو په دغه وخت کې مکې مکرمې ته روان و او تلی. نو یو رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل زما ډېر مالونه په مکه مکرمه کې د خلکو سره دي، غواړم چې ولاړ سم او هغه راټول کړم. رسول علیه الصلاه والسلام وویل ولاړ سه، مالونه دې د خلکو څخه واخله. حجاج وویل مالونه نه سم راټولولی مګر درواغ ووایم. ویل ویل نو دغه حجاج اول هغه نفر دی چې د خیبر د منطقې څخه و مکه مکرمې ته ځي او قریش هم د خبرو په انتظار دي چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم ته به په خیبر کې څه پېښ شي. ځکه د دوی دا ټینګ خیال بلکې یقین و چې یهود پر مسلمانانو غالبه کیږي، ولې یهود لس زره نفر دي او بیا په کلاو کې دي، نو څوک پر غالبه کیدای شي؟ خیر، حجاج رئیس او مکې مکرمې ته ورسېد او هلته خلق پر راټول شول. ویل ها ژر وایه څه خبر دې راوړی دی؟ حجاج ویل محمد شکست بخوری او بندی ونیول سو او ژر بیا تاسو ته راولي. قریش ډېر خوشحاله سوه، میمانۍ شروع سوې لکه جشن. عباس ابن عبدالمطلب د رسول صلی الله علیه و آله وسلم اکا د هلته ولاړ و. د حجاج خبرې اورېدې، د ډېرې خوابدۍ څخه بېهوشه او غدار سو. زړه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره و چې څنګه هغه بندي نیول کیږي. نو غدار سو چې راپورته کوي د تګ نه و. خلقو واخستی او کورتی یوری. نو حجاج و قریش ته وویل د دغه زیری په مقابل کې هغه زما مالونه چې ستاسو سره دي هغه راکړئ، ځکه مالونه یې د تجارو او نورو خلقو سره پاشلي وو. ویل هغه راکړئ چې ولاړ سم په خیبر کې بندي مسلمانان رانیسم او بیا یې په عربو کې خرڅ کړم. قریش وویل هو، د دغه زیری په مقابل کې په هر څه ارزه. حجاج وایي زما ټوله مالونه یې په درو ورځو کې راټول کړه. زما خیال نه و چې په میاشت کې سره ځای کم، مګر د هغه زیری په بدل کې زما مالونه په درې ورځې راټول کړه. او په دغه درو ورځو کې حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ته شدیده مریضي پېښه شوه چې ولاړېدای نه سي او ډېر غمجن دی. اوس غواړي چې د دغه خبر ښه تاکید وکړي. نو ویل تاسې بیا یو وار دغه حجاج راته راولئ. حجاج ورغی. عباس رضی الله تعالی عنه ورته وایي ته بیا قصه راته وکړه، ښه په تفصیل بیان راته وکړه. حجاج ویل دغه ناست نفر د باندې وباسه. هغه ویستل. نو حجاج ویل یا عباس والله محمد په خیر دی او یهودو ته شکست ورکړي او د هغو کلاوې فتح کړي او د یهودو د پاچا لور یې په نکاح کړه. ټوله قصه مفصله ورته وکړه. د عباس مرض ورک شو، یو دم جوړ شو، ځکه د فکر مریضي وه. د پخوا په شان جوړ روغ سړی شو، غواړي چې د باندې راووځي. مګر حجاج ورته وویل یا عباس خواهش کوم د باندې مه وځه. قریش اوس ما مالونه راټولوي، کم وخت چې دې ولیدل چې زه د مکې څخه ولاړم بیا ور ووځه. او قریش خبر که. عباس ویل دا دې حق دی، بس درې ورځې انتظار درته کوم او بیا قریش خبروم. حجاج ویل صحیح ده. حجاج خپل مالونه په درو ورځو کې سر راټول کړه او بیرته رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغی. پس له درو ورځو څخه عباس هغه خپل ښه کالي واغوستل، ځان یې ښه پاک او خوشبویه کړي او راووتئ. په دغه شکل پر کعبه شریفه طواف کوي. خبر لا تر اوسه و مکې مکرمې ته نه دی رارسېدلی، بې له حجاج څخه بل څوک نه دی راغلی. قریش په هغه خپله خوشحالي کې دي. نو چې عباس رضی الله تعالی عنه یې په دغه پیشن کې ولیدی ویل ایه یا عباس، دا د مصیبت سره مقابله ده. یعنی د غم په وخت کې داسې ځان تیارول دا خپل ځان ته دلاسایه ورکوي. عباس ویل یا والله. قریش ویل نو دا درې ورځې چیرې وې؟ عباس ویل حجاج تاسې خطا استلاست، اصلا قصه داسې او داسې ده. د قریش وزړه ته نه لویږي، نو انتظار کوي چې یو څوک راسي. پس له پنځه ورځې خبر راورسېدی، هغه واقعي خبرونه راورسېدل او قریش وارخطا سوه. پوه شوه چې اسلام ورځ په ورځ کامیابه کیږي. ورونو، دا د خیبر قصه وه. او رسول صلی الله علیه و آله وسلم بیرته مدینه منورې ته کامیابه او فاتح راورسېدی.
او بیا هم رسول صلی الله علیه و آله و سلام و هغه قبیلو ته جزا ورکول کم چې د مسلمانانو پر ضد د خندق په جزا کې په غزا کې ګډون کړی وو او یا یې د مسلمانانو سره دشمنی کړی وه او کول یې نو رسول صلی الله علیه و آله و سلام د مسلمانانو د مجاهدینو ډلې یوه په بل پسې و کوپارو ته ورلېږلې چې د دغه سریو څخه یوه سریه د سریتو ترابه په نامه یادیږي چې د هجرت په اووم کال کې د شعبان په میاشت کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په مشرۍ د هوازن و قبیلو ته ورولېږل چې دغه هوازن هم د هغې جملې څخه دی چې د خندق په غزا کې د مسلمانانو پر ضد اشتراک کړی و مګر دې ډلې د هوازن سره جنګ ونه کړي ولې چې هوازن هم ډېر احتیاط کاوه او باخبره وه نو د مخه را وتښتېد کورونه یې پرېښول ولاړل خو مسلمانان نو د بیرته راګرځېدو په وخت کې د خصعم د قبیلې پر یوه ډله پېښ شوه نو یوه د مسلمانانو څخه و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل که دې خوښه وي پر دغه ډله به حمله وکړو مګر عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا هېڅکله داسې نه کوم ځکه رسول صلی الله علیه و آله وسلم د خصعم پر قبیلې د حملې امر نه دی راته کړی فقط هوازن یې راته ویلي دي سره له دې چې مسلمانانو کولای سوای چې پر خصعم حمله وکړي مګر یا دا اطاعت او پوره انضباط و کم څوک چې ورته ویل سوي وه هغه یې غوښته نه یې غوښته چې تر هغه تجاوز وکړي د مسلمانانو مقصد د ځایو نیول یا غنیمتونه نه وه بلکې هغه نقشه چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم جوړول او دوی یې لیږل هغه نقشه یې په پوره انضباط او اطاعت پوره کول او عملي کول په دغه شعبان کې د اووم کال د هجرت بله سریه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په مشرۍ و بني فزاره او بني کلاب ته ولېږل شوه بني فزاره او بني کلاب هم هغه قبیله ده چې په خندق کې ګډون کړی دي نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې پر هغو حمله وکړي هم یې په هغو کې مشرکان ووژل او هم یې بندیان ځینې ونیول او هم یې غنیمتونه ځینې راوړل دغه رنګه په دغه میاشت کې رسول صلی الله علیه و آله وسلم بله سریه د فدق او منطقې ته ولېږل وروڼو تاسې دغه پرله پسې جهاد ته وګورئ مسلمانان هېڅکله په راحت او آرامه نه کښېنستل بلکې د کلمة الله د لوړوالي دپاره همیشه ستړي او ستومانه مسافر او په جهاد مشغوله وه نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم په دغه میاشت کې یوه سریه د فدق و منطقې ته ولېږل چې و بني مره ته جزا ورکړي بني مره د غطپان د قبیلو څخه دي نسب یې سره نږدې دي او د بني مره رئیس حارث ابن عوف د حارث ابن عوف بیان خو مو د خیبر په غزا کې درته وکړي دی هغه څوک دی چې عویینه یې د مسلمانانو د جنګ څخه منع کاوه ځکه اوس یې صد و سر ته راغلي وه او احتیاط یې کاوه مګر بیا هم دی او د ده قبیله د هغې جملې څخه وه چې د خندق په غزا کې د مسلمانانو پر ضد ګډون کړی وو نو خامخا باید جزا ورکول سي نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم بشیر ابن سعد رضی الله تعالی عنه د دیرشو نفرو اصحاب کرامو سره ورولېږي چې و بني مره ته جزا ورکړي مګر څرنګه چې دې قبیلو ډېر احتیاط کاوه همیشه به یې په لارو کې کمین نیوی او پټ به وه ځکه دوی هم د مسلمانانو د حملې څخه بیرېدل او دغه د کمین نفرو وکولای سوای چې دغه د مسلمانانو ډله د مخه تر دې چې و بني مره ته ورسېږي محاصره کړي نو مسلمانان یې محاصره کړه او د دوی په مابین کې جنگ شروع شو جنگ ډېر شدید و مسلمانان یو په بل پسې شهیدېدل بشیر ابن سعد رضی الله تعالی عنه د زمري غوندې جنگ وکړي په آخر کې دی هم زخمي سو څرنګه چې د ده ملګري مسلمانان ټول شهیدان سوه او ده یوازې د شپې تر تاریکې پورې جنگ وکړي نو په شپه کې د فدق کلي ته ورغی په دغه فدق کې یهود اوسېدل د دغه یهودو او مسلمانانو په مابین کې هغه صلحه وه چې د مخم بیان درته وکړي نو بشیر ابن سعد رضی الله تعالی عنه و دوی ته ورغلی او هغو هم ځای ورکړي بشیر ابن سعد رضی الله تعالی عنه په دغه طریقه د مرګ خلاص شو او یو بل نفر هم د دې جنگ څخه ژوندی پاتې سو چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته خبر وروړي مگر هغه نور مسلمانان ټول شهیدان سو دغه د مسلمانانو شهادت
بیا په کوپارو کې جرأت پیدا کړي او اعرابو به ویل والله کیدای سي چې دا خلق مات سي او شکست وخوري. کفارو چې د مسلمانانو پرله پسې کامیابۍ لیدلې خاصتاً چې په خیبر کې د دوی کامیابۍ ولیدل نو یې دا فکر کاوه چې د مسلمانانو قوم هیڅ شکست نه خوري او اوس چې دغه غمجنه او زړه دردونکې حمله پر مسلمانانو وسوه او د رسول صلی الله علیه و آله وسلم د اصحاب کرامو څخه دیرش نفره پکښې شهیدان سوه نو بیا د کفارو د قبیلو امید پیدا سو او بیا پر مدینه منوره د حملې کولو فکر ورته پیدا سو. د دغه کال د روژې په میاشت کې رسول صلی الله علیه و آله وسلم یوه سریه د 130 نفرو د غالب الليثي په مشرۍ و بني عوائل او بني ثعلبه و قبیلو د جزا دپاره ولېږل. دې سریې د غالب الليثي رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې و کفارو ته جزا ورکړي او بنجان ځینې راولي مدینې منورې ته او حیوانات په غنیمت ځینې واخلي. په دغه سریه کې څرنګه چې غالب رضی الله تعالی عنه ډېر احتیاط کاوه خاصة پس له هغه واقعه څخه چې د بشیر ابن سعد رضی الله تعالی عنه ته په تېره میاشت کې پیښه شوه او دیرش نفره مسلمانان پکښې شهیدان سوه نو یې تر خپل ورته د مخه و هر ځای ته د معلوماتو دپاره نفر لېږل. نو غالب رضی الله تعالی عنه یو وار په خپله د بني عوایل د معلومات دپاره و مخته ولاړې او بني عوایل بیا هم د مسلمانانو د حملې څخه په بیره کې وه او احتیاط پرې کاوه. همیشه به یې د ساتنې لپاره په لارو کې نفر کښېنول. نو غالب رضی الله تعالی عنه وایي چې د ماښام وخت و او تاریکه شروع کېدل. په دغه وخت کې د معلومات دپاره پر یو غونډۍ ور وختم چې شاوخوا وګورم او لوړ پر غونډۍ مې څنګ واچاوه که مې کتل بني عوایل هم د مدینې منورې د حملې دپاره ځانونه تیاروي. زه پر دغه غونډۍ یم چې د دوی پیردار ولیدلم خو د تاریکۍ په خاطر دا فرق نسي کولای چې دا سیاهي د انسان ده که بل شی دی. خو پیردار چې ولیدلم و خپلې ښځې ته وویل زه اورم ویل ښځې دغه سیاهي پر دغه غونډۍ پرون نه وه. نو ښه راته متوجه سو او زه بیا حرکت نه کوم ولې که حرکت وکم پوهېږي چې انسان دی او پوه به سي چې موږ حمله پر کوو. نو زه بیا حرکته ناست یم او دی بیا د دغه سیاهۍ څخه په شک کې دی. نو یې و خپلې ښځې ته وویل چې لیندۍ او دوه غشې راکړه. ما ویل ولا حول ولا قوه الا بالله اوس پوهېږم چې دغه نفر مې ولې خو زه بیا په دې خاطر حرکت نه کوم چې زموږ په حال به خبر سي. نو یې غشې واخیستې او زه یې په وویشتم. غشې زما پر اوږه ومښتې او زه پر هغه خپل ځای یم حرکت نه کوم صبر مې وکړ. سړی و خپلې ښځې ته وویل والله واری مې نه دی خطا سوی مګر ته دا بل غشی هم راکړه. ولا حول ولا قوه الا بالله دا بل غشی هم واخیستی او زه په وویشتم. دا مې هم پر اوږه ومښتی او حرکت نه کوم. سړی ویل که چیرې ژوندی شی وای شورېدلی به وای. زه پر دغه خپل ځای لکه میخ ثابت ورته ناست یم. څو ښه توره تاریکه سوه. نو و خپلو ملګرو ته ورغلم او ورته ومې ویل چې خلق زموږ په راتګ نه دي خبر. نو مو حمله پر وکړه. غالب ابن لیث رضی الله تعالی عنه زخمی هم و او په جنگ کې هم اشتراک وکړي ولی چې زخم یې ډېر شدید نه و او پر خپلو نفرو یې امر وکړي چې هر دوه نفره به یو ځای سره ځي سره جلا کېږي به نه. بیا داسې نه وي چې یو نفر راسي او وایي په هغه خپل ملګري نه یم خبر. دا امر په دې خاطر و چې دا حمله پر پوره او کامله قبیله و او په تاریکۍ کې و. نو دی پر دې بیرېدی چې ملګري به ورک سي. نو یې حمله شروع کړه او کامیابه سو. غنیمتونه یې هم راوړه. مگر دلته یو کوچنی واقعه پیښه سوه. هغه دا چې د دغه بني عوایل څخه یو نفر په اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنه پسخند واهه. اسلام او رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته بد ویل. د اسامه د طاقته ووته حمله یې پر وکړه خو هغه سړي ځینې علا کړه. اسامه بیرته راوګرځېدی. هغه نفر بیا پسې راغی. بیا اسلام رسول صلی الله علیه و آله وسلم اسامه ته بد الفاظ وایي. د اسامه رضی الله تعالی عنه بیا د طاقته ووته او پر سړي حمله وکړه لکه څرنګه چې مشر د دغه ډلې غالب الليثي رضی الله تعالی عنه امر کړی و چې دوه نفره به سره یو ځای وي. نو د اسامه رضی الله تعالی عنه ملګری یو انصاري و. دغه انصار اسامه ته وویل یا اسامه پ
پریش ده درزه چی دی نزو اسامه ویل دی رسول صلی الله علیه و آله و سلم تا بدوایی نیه پریش دم اسامه پسی زغلی هغه کافر زغلی او شکنزل کوی خو اسامه رضی الله تعالی عنه پسی ورسه دی او انصاری په پسی دی ځکه د غالب رضی الله تعالی عنه امر دغسې و چې ملګری به نه پریږدي مقصد دا چې دغه دوه نفره مسلمانان په دا کافر پسې زغلي چې د کافر نوم مرداس ابن نهیک و کوم چې اسامه ته بد ویل څو د یو درختې سره دا کافر ته ور ورسېدل اسامه او انصاري رضی الله تعالی عنهما دواړو توره پر پورته کړه غواړي چې مړ یې کړي په دغه وخت کې هغه کافر پس له هغه څخه چې اسلام او رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته بد ویل خو په دغه وخت کې چې تورې پر پورته سوې چې دا تورې پر پورته سوې ویل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله انصاري توره ځینې راوګرځول نه ووهه مګر اسامه رضی الله تعالی عنه د تورې وارې پر وکړي او مرداس یې مړ کړي انصاری ورته ویل یا اسامه تا دا سړی پس له هغه څخه مړ کړي چې هغه وویل لا اله الا الله محمد رسول الله اسامه ویل ده دا کلمه د تورې د بیرې وویل تا نه لیدی چې اسلام او رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته بد ویل نه دي واورېدل مګر کوم وخت چې توره یې ولیدل نو یې کلمه وویل خیر دواړه بیرته راغله مګر انصاري دا قصه و غالب ابن لیث رضی الله تعالی عنه ته وکړه غالب و اسامه تور نارې کړه ویل یا اسامه تا څنګه هغه سړی وژي چې هغه ویل لا اله الا الله محمد رسول الله اسامه ویل هغه دا کلمه د تورې د بیرې وویل خبره ښکاره او معلومه ده څو لحظې مخکې و اسلام ته شکنځل بد ویل کول مګر کوم وخت چې توره پر سر سربېره ولیده د پاره د دې چې ځان د مرګه خلاص کړي نو یې کلمه وویل څرنګه چې غالب رضی الله تعالی عنه په دې مسله زیات نه پوهېدی نو چپ او بیرته مدینې منورې ته راغله او بیا یې رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته حالات وویل اول یې د سریې د کامیابۍ حالات ورته بیان کړه او بیا یې د اسامه رضی الله تعالی عنه په قصه خبر کړي رسول علیه الصلاه والسلام و اسامه ته ور غږ کړه ویل یا اسامه څنګه دې سړی وژي حال دا چې هغه ویل لا اله الا الله محمد رسول الله اسامه ویل یا رسول الله هغه د تورې د بیرې څخه کلمه وویل رسول علیه الصلاه والسلام وفرمایل ایا تا د هغه زړه یا ځیګر ورڅیرې کړي ته څه په خبر یې چې د تورې د بیرې وویل شاید په دغه وخت کې حضرت ایمان نه نوتلی وي بیا هم رسول علیه الصلاه والسلام ورته وویل په ورځ د قیامت به د حق څخه د لا اله الا الله چیرې دی اسامه ویل والله د تورې د بیرې څخه یې کلمه وویل بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل په ورځ د قیامت به د حق څخه د لا اله الا الله چیرې دی په ورځ د قیامت به د حق څخه د لا اله الا الله چیرې دی اسامه وایي رسول صلی الله علیه و آله وسلم دغه جمله په تکرار څو واره راته وویل تر داسې اندازې چې ما د ځان سره وویل چې کشکې زه نن په دغه ورځ مسلمان سوی وای دا ولې د غوښته دا ولې د غوښته چې په دغه ورځ مسلمان سوی وای ځکه اسلام هغه د مخنی ګناوي ټوله پاکوي محو کوي نو که په دغه ورځ مسلمان سوی وای دا ګناه بیا هم د عفو په جمله کې راغلی وای الله جل جلاله به عفو ورته کړی وای او په قران مجید کې د سورة النساء 39 نمبر آیات هم دغسې موضوعاتو ته اشاره کوي او الله عز وجل فرمایي یا ایها الذین آمنوا اذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياه الدنيا فعند الله مغانم كثيره يعني ايه هغه کسانو چې ایمان مراوړي دي کله چې سفر کوي تاسو د الله عز وجل پلار کی یعنی جهاد نو شه تحقیق وکي او ما واستاسي او هغه چاته سلام درواچوي چې ته نه مؤمن مسلمان او د اسلام کلمه دې بیري وویل آیا تاسو د دې دنیا دنیوي اسباب غواړي او کواقي غنیمت غواړي د الله عز وجل سره ډیر غنیمتونه سته او پس له دغه ورځې څخه بیا اسامه رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو په هیڅ جنگ کې اشتراک نه دی کړی حتی کوم وخت چې د مسلمانانو په مابین کې هغه فتنه پیښه شوه اسامه رضی الله تعالی عنه به ویل زه پوهیږم چې علی رضی الله تعالی عنه پر حق دی مګر پس له هغه واقعې څخه چې د مرداس
سر از ما څخه پیژه سو زه بیا هیڅ وخت پر مسلمان توره نه پورته کوم. دا واقعا او مسئله زموږ لپاره درس دی. موږ د خلقو د ظاهره سره سرو کار لرو. د خلقو سره مو باید معامله د دوی د ظاهري شکل سره وي، مګر زړونه د الله عز وجل په قدرت، اختیار او علم کې دي. الله جل جلاله د زړه مالک دی او د جل جلاله ته حال معلومیږي او د زړه پر حال حکم کوي. هو که موږ د یو چا څخه داسې حرکت ووینو چې هغه کار د ده کفر ثابتوي، دا بیا بله خبر ده. او که د یو چا آخري جمله لا اله الا الله وي، نو موږ په ظاهري حالت مکلف یو. او دا هم د اسلام حکم دی چې زموږ معامله باید اشخاص سره د دوی د ظاهري حالت سره موافقه وي. فقط الله جل جلاله په زړه خبر دی او حکم پر کوي، نه موږ. ښه، اوس نو د مسلمانانو سریو او حملو دوام درلودی، خو د دغه اووم کال د هجرت د شوال په میاشت کې بیا د دوهم وار دپاره رسول صلی الله علیه و آله وسلم بشیر ابن سعد رضی الله تعالی عنه، هغه بشیر چې څه موده د مخه د شعبان په میاشت کې د بنی مره د هغه کمین د طرفه زخمي سوی وو او د ده دیرش نفره ملګري شهیدان سوی وو، نو بیا د دوهم وار دپاره رسول صلی الله علیه و آله وسلم دغه بشیر و بنی مره و قبیلې ته ورولېږي چې جزا ورکړي. مګر دا وار یې 300 نفر ورسره ملګري کړه. نو بشیر ابن سعد رضی الله تعالی عنه د بنی مره پر طرف رهي سو. دا وار یې زړه هم ورته ډک دی، ولې چې په هغه اول وار کې د ده ملګري ور شهیدان کړي وو. نو یې واری بدله یا کسات هم پر پاته دي. نو اوس فقط دوې میاشتې وروسته د 300 نفرو سره ورهي سو او دې قبیلو ته ورورسېد او د هغو په بې خبرۍ کې حمله پر وکړه. د هغو څخه بعضې وتښتېدل او ځینې یې مړه کړه او د رضی الله تعالی عنه پسونه، اوښان او نور مالونه په غنیمت ځینې واخیستل او بیرته مدینې منورې ته کامیابه راغی چې د هغه د مخني وارې کسات او بدله یې هم اخیستې وه، کم چې د ده ملګري پکښې شهیدان سوي وو. دلته نو رئیس د بنی مره حارث ابن عوف فکر وکړي، ویل والله د محمد صلی الله علیه و آله وسلم دین لوړ او ورځ په ورځ غالبه کیږي. قریش صلح ورسره وکړه، خیبر یې فتح کړي او هغه قبیلې چې د ده علیه الصلاه وسلام مخالفت کوي هغو ته جزا ورکوي. موږ دوې میاشتې د مخه پر دوی کامیابه سو او دیرش نفره مو ورمړه کړه، مګر اوس یې په موږ داسې کارونه وکړه چې تر اوسه چا نه ور راسره کړي. پس له فکره دې نتیجې ته ورسېدی چې اسلام ته باید داخل سي. نو و عیینه ابن حسن هغه مشر او رئیس دغه تپان ته ورغی، د هغه سره یې خبرې وکړې، د اسلام او مسلمانانو په متعلق یې دلایل ورسره وویل. نو ویل زما په فکر زموږ دپاره دا بهتره ده چې د محمد علیه الصلاه وسلام ملګري سو، په عوض د دې چې مسلمانان زموږ څخه غنیمتونه وړي، موږ به د نورو قبیلو څخه غنیمتونه اخلو. نور یې هم دلایل ورسره وویل، څو عیینه ابن حسن یې په دې قانع کړي چې مسلمان سي. نو دوی دواړو دا اتفاق سره وکړي چې دواړه به مدینې منورې ته ځو او مسلمانان کیږو به. اوس نو دغه تپان او بنی مره رئیسان چې د عربو هغه قوي قبیلې دي، د هغو مشران د مدینې منورې و طرف ته را روان سوه چې اسلام ته داخل سي. خو سبحان الله، د الله عز وجل اراده او تقدیر بیا بل شی و. دې دوه نفرو ته په لار کې د عربو یو بل مشر په مخه ورغی چې نوم یې فروه ابن حبیره و، چې دغه فروه عمرې ته روان و چې د حارث ابن عوف او عیینه ابن حسن سره یو ځای سو. فروه ویل د خیره چیرې ځي؟ دوی ویل مدینې منورې ته ځو چې اسلام ته داخل سو. خو فروه ورته ویل، تاسې یو څه صبر وکړئ، تلوار مه کوئ، زه دا دې عمرې ته روان یم، پرېږدئ چې زه وګورم چې د مکې خلق د محمد صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې څه اراده لري. که داسې و چې اهل مکه د محمد علیه الصلاه وسلام سره د جنگ اراده درلوده، نو دا نه ده صحیح چې تاسې اوس مسلمانان سي. صبر به وکړئ او هغه جنگ چې د قریشو او محمد صلی الله علیه و آله وسلم په مابین کې پیښیږي هغه به ووینئ، بیا تر هغه وروسته فیصله وکړئ. که چیرې د مکې خلقو جنگ نه کاوه او تسلیم وه، بیا مسلمانان سي. دوی ویل دا ښه خبره ده. نو دا دوه نفره بیرته د مدینې منورې څخه را وګرځېده او اوس د فروه د بیرته راتګ انتظار کوي چې هغه به د مکې مکرمې څخه څه خبر راوړي.
فروا ابن هبيرة ومكه مكرمه تولاري او عمره وكر فروا مشرك و او دا خوم درته معلومه ده چې مشرکان حج او عمره کول پس له عمره څخه د قریش او د مشرانو سره ولیدل او پښتنه ځنی وکړه چې ستاسي د هغه صلح په باره کې چې ستاسي او د محمد صلی الله علیه و علیه وسلم په مابین کې ده سنت او اراده ده قریش ویل د دغه صلح په موده کې د محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د جنگ د پاره موږ خپل ځانونه ښه آماده کوو غواړو چې په دغه موده کې د هغه د جنگ د پاره پوره تیاری ونیسو اصلا زموږ صلح نه ده مقصد بلکې په دغه موده کې خپلې قواوې سره یو ځای کوو چې وکولای سو چې د محمد صلی الله علیه و علیه وسلم خطر بالکل د بینه یوسو اوس نو د فروا په فکر خبره بل ډول شوه او بل دا چې په دغه وخت کې د بنو بکر د قبیلې رئیس نوفل ابن معاویه هم و مکه مکرمې ته راغی او دی هم د قریشو د مشرانو سره خبرې کوي غواړي چې د قریشو مشران و دې ته تشویق کړي چې د خزاعه د قبیلې پر ضد د بنو بکر سره کومک وکړي بنو بکر غواړي چې د خزاعه سره جنگ وکړي او قریش د هغو په وژلو او جنگ کولو کې بنو بکر ته کومک ورکړي او دا خو ستاسې په یاد دي چې خزاعه هغه قبیله ده چې په صلحه کې د حدیبیې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم پر طرف سوه او د هغه وخت څخه د خزاعه قبیله د رسول صلی الله علیه و آله وسلم حلفاء او متعاهدین بلل کیږي تیری او تجاوز پر خزاعه پر مسلمانانو تجاوز بلل کیږي او بنو بکر بیا د حدیبیې د صلح په وخت کې د قریشو په طرف کې سوه چې دا بنو بکر بیا د قریشو متعاهدین دي مگر دا هم باید درته معلومه وي چې د پخوا څخه لا د بنو بکر او خزاعه د قبیلو په مابین کې ډېره لو دښمني پرته وه اوس فروا ابن هبیره ورته ګوري چې د بنو بکر رئیس نوفل ابن معاویه قریش و دې ته رابولي چې د خزاعه د قبیلې سره په جنگ کې د ده او د بنو بکر کومک وکړي او قریش هم دا د ده خبرې نه وردوي او نه ورته وایي چې زموږ او د هغو په مابین کې صلح ده بلکه د دې خبرو سره علاقه لري او غوږ ورته نیسي نو فروا پوسو چې دا ټوله د دې علامې دي چې د قریش او مسلمانانو په مابین کې به ژر جنگ پیښ او دا د دوی په مابین کې صلح نه ده بلکې دا اصلا د بل جنگ لپاره هوسایي او آمادګي ده نو فروا د مکه مکرمه څخه ولاړي او هلته عیینه ابن حسن او حارث ابن عوف ته ورغی او بیان ورته وکړي ویل ژر دی چې د قریش او مسلمانانو په مابین کې به جنگ پیښ نو هغه ویل چې خبره داسې ده نو موږ به اوس خپل مسلمانېدل وځنډوو او د دې جنگ و نتیجې ته به معطل سو مقصد دا چې دغه دوه نفره مشران مسلمانېدل خو دغه د فروا اخبار د دې سبب سوه چې د هغه خپل فکره څخه واوښته اوس نو په دغه موده کې رسول صلی الله علیه و آله وسلم نورې سریې هم شاوخوا ولېږلې خود دغه وخت هغه مهمه واقعه دا ده چې په دغه اووم کال کې د هجرت د شوال په میاشت کې رسول صلی الله علیه و آله وسلم خلق وجې ته راوبلل چې د ده علیه الصلاة والسلام سره د عمرة القضاء د ادا کولو لپاره ولاړ سي ولی اوس یو کال د حدیبیې پر صلح تیر سو او اتفاق هم داسې و چې په راتلونکي کال کې به مسلمانان عمرې ته راځي اوس نو مسلمانانو ته کامله اجازه ده چې و مکه مکرمه ته داخل سي نو ټول هغه کسان چې په صلح کې د حدیبیه حاضر و یو زر څلور سوه نفره هغه ټول راغله بیا له هغه کسانو څخه چې شهیدان سوي یا وفات سوي و او بیا له دغو نفرو څخه نور هم شپږ سوه نفر د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره راووتل چې دا نو ټول دوه زره نفر دي چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره په دغه عمرة القضا کې ملګري و او رسول عليه الصلاة والسلام امر وکي چې پر اوښانو اسلحه در سره واخلي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل یا رسول الله زموږ او د قریشو عهد داسې نه و چې د اسلحې سره به مکې مکرمې ته نه داخلیږو رسول عليه الصلاة والسلام وویل هو دغسې دی ابو بکر صدیق وویل اوس نو موږ دا اسلحه څه به کوو او تا امر وکي چې اسلحه در سره واخلي رسول عليه الصلاة والسلام وفرمایل یا ابا بکر زه د غدر او خیانت څخه بیریږم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل نو هغه وعده رسول عليه الصلاة والسلام وفرمایل موږ پر خپل عهد ولاړ یو و حرم ته د اسلحې سره نه داخلیږو اسلحه تر حرم د باندې پرېږدو مګر زموږ سره باید اسلحه موجوده وي که ورته اړ سو پرته به وي
دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكمل البشر زراكت أو پوهيوة چوئل يموش سنگ خبل زانونا وخبلو دشمنانو تا بي أسلحي تسلمكو مسلمان باید زراك پوه أو هشاروي كارونا باید سطحي أو سرسري وننولسي مسلمانان باید هشار پا حذر أو احتياط كيوي نو ذكر رسول صلى الله عليه وآله وسلم وفرمائل چ أسلحة در سر واخلي نو مسلمانان د مدینه منوره څخه را رهیسوه او مکه مکرمه ته را ورسېدل. قریش تر مکه مکرمه د باندې راوتلي دي او ورته ګوري، خو ویلیدل چې د مسلمانانو سره اسلحه ورسره ده. نو یو رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته نفر راولېږل چې اسلحه مو د چیش دپاره راوړې ده. زموږ او ستاسې په مابین کې داسې وعده نه وه چې تاسې به د اسلحې سره نه راځئ. رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې موږ پر هغه خپله وعده ولاړ یو، اسلحه تر مکه مکرمه د باندې پاته کیږي. واقعا هم رسول صلی الله علیه و آله وسلم خپل اسلحه تر مکه مکرمه د باندې پریښول او 200 نفر یې د دغه اسلحه د ساتنې لپاره معذب کړ، او بیا یې دغه 200 نفر په هغه کسانو بدل کړ چې عمره یې کړې وه، او دغه اول 200 نفر و عمره ته ولاړ. مګر 200 نفر په هر وخت کې د اسلحه سره موجود وه، او دې ته تیار او آماده وه چې د ضرورت په وخت کې د اسلحه و داخل ته د مکه مکرمه ورسیم او پر مسلمانانو یې وویشي. که چیرې د قریشو د طرفه کم غدر او خیانت وسي، اسلحه موجوده او د استعمال دپاره تیاره ده. دا د رسول صلی الله علیه و آله وسلم احتیاط و کم وخت چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم و مکه مکرمه ته د داخلېدو اراده وکړه، او قریش هم نه غواړي چې په دغه وخت کې د مسلمانانو سره کم مشکل او جنجال پیښ شي، نو ځکه غواړي چې دغه د عمرې مناسک ډېر ژر پای ته ورسیږي. او بل قریش دا هم نه غواړي چې دغه خبر په خلقو کې نشر شي او یا مسلمانان د اهل مکه سره په تماس کې شي. نو ابو سفیان د مکه مکرمه ټول خلق په دې مکلف کړ چې د مکه مکرمه څخه دې ووځي او څوک دې په مکه مکرمه کې نه پاتې کیږي. نو د مکه مکرمه خلقو هم د مکه مکرمه څخه په وتلو شروع وکړه او وزي، خو دالته په هغه غرو کې کښېني کوم چې د مکه پر شاوخوا و. بیا نو د قریشو مشرانو د دغه امر د ښه عملي کولو دپاره یوه اوازه واچول. هغه دا چې ویل دغه مسلمانان چې د مدینې منورې څخه راغلي دي هغه په یو مرض اخته دي چې هغه هم ساري مرض دی، د یوه څخه و بل ته نقل کیږي چې ژړه تبه ورته ویل کیږي. نو ځکه باید ټوله خلق د مکه مکرمې څخه ووځي. اوس د دغه اوازې سره هغه پاتې کسان چې تر اوسه نه وه وتلي هغو هم پر وتلو تلوار کاوه چې په دغه مرض اخته نه سي. نو په مکه مکرمه کې بې له بعضې مشرانو څخه د قریشو بل څوک نه سوه پاته، مثلا صفوان ابن امیه، عکرما ابن ابي جهل او داسې یو څو نور چې نه وه وتل. نور ټول وه وتل. اوس نو مسلمانان مکه مکرمه ته داخل سوه، تکبیرونه وایي، لا اله الا الله وایي، تلبیه د اسلام وایي. مسلمانان په ډیر شوق کې دي ځکه پس له ډیرو کلو څخه د اول وار دپاره مکه مکرمه ته داخلیږي، او رسول صلی الله علیه و آله وسلم پس له اوو کلو څخه د اول وار دپاره خپل اصلي وطن مکه مکرمه ته راځي، خپل اصلي وطن او خپل قبله مکه مکرمه ته داخلیږي. نو ټول تر اندازه زیات خوشاله وه. طواف، تلبیه، سعی او عمره چې دغه عمره القضا ده ټوله په شوق او په خوشحالي کې دي چې دغه ادا کړي. مګر رسول صلی الله علیه و آله وسلم په هغه اوازه خبر سو چې ویل په مسلمانانو کې ژړه تبسته. نو رسول علیه الصلاة والسلام دا قصد وکړي چې دا ثابته او معلومه کړي چې په مسلمانانو کې هیڅ مریضي نشته. نو کم وخت مسلمانانو په تواب شروع کول رسول صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، الله جل جلاله پر هغه چا ورحمیږي یا رحم وکي چې نن ورځ د خپل ځان صحت او قوت ښکاره کړي، چې لفظ د حدیث شریف داسې دی، رحم الله امرئا اراهم اليوم من نفسه قوه. بیا نو رسول صلی الله علیه و آله وسلم خپل د احرام پټو تر راسته اوږه لاندې په بغل کې کوي چې راسته اوږه ښکاره شوه، چې ودغه ته په عربي کې استباع وایي. او بیا یې نو په تواب شروع وکړه او چابک چابک تګ یې کاوه، چې دغه چابک چابک تګ ته په عربي کې رمل وایي. رمل او هروله هغه چابک تګ دی چې لنډ لنډ ګامونه اخلي او تیز تیز ځي.
چې وځغستا ته نږدې وي خو ګامونه یې کوچني وي او ژې هم شوروي چې دغه تګ مریض او ناجوړه سړی نسي کولی. قوي او صحتمند نفر دغسې تګ کولی سي. رسول علیه الصلاة والسلام د تواب درې شو ته دغه تیز تګ کاوه او صحابه کرامو هم دغه قسم تګ کاوه. قریشو د هغه غرو څخه ورته کتل او ویل یې والله که یا ته به ورسره وي یا بل مرض، مریض دغسې تګ نسي کولی. او دغه د اوژې لڅېدل او دغه قسم تیز تګ زموږ دپاره سنت سو. هر نفر که حاجي وي که عمره یي د تواف قدوم په اولو درو شرطو کې باید استباع، رمل او هروله وکړي چې راسته اوژه به لڅه او تیز تیز به ځي، اوژې به هم شوروي. خو دا کار فقط د نورو دپاره سنت دی، پر ښځو نه تیز تګ شته او نه د اوژو لڅېدل. او بې له تواف قدوم څخه په نورو توافو کې هم دا کار نشته. دا یو فقهي مسله وه. د تواف په مابین کې عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه په لوړ اواز شعر وایه، ځکه دی شاعر و او دا شعر یې وایه: خلوا بني الكفار عن سبيله اني شهدت انه رسوله حقا وكل خير في سبيله نحن قتلناكم على تاويله كما ضربناكم على تنزيله ضربا يزيل الهام عن نقيله ويدهل خليلا عن خليله. دا داسې بیتونه دي چې په هغه کې پر کفارو تجاوز و، موږ مړه کړاست، موږ ووهلاست، موږ مسرونه درپې کوو. دلته عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه ته قهر ورغی: ولیا ابن رواحه ته څه وایې؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته ولې قهر ورغی؟ محترمو وروڼو، پاتې قصه به په 9 نمبر پته کې واورئ ان شاء الله تعالی. والسلام.